نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما عزت مندو اوریدن کو منوالو د حجاز مقدس پزمکا باندی یاد حجاز مقدس د عربو د سرزمین نه بهر په نور ملکونو کې چې اوی اراده لري د عمره او د حج او راروانی حرم ته عزت مندو نن زمنګ مخې ته دوه موضوعګانې پرتی دي او ان شاء الله پام دی مانی به د حج او د عمره موضوع سر ترسی به او په نور موضوعګانو مانی موږ له تاسو سره مخاطب کیږو نن زما مخې ته دوه موضوعګانې دي یو دا چې د تانه د احرام په حالت کې د حج په حالت کې د عمره په حالت کې څه قصور څه خطا وشي چې هغې ته جنایت ویل کیږي آیا د دې څه شی پتا لازمیږي جزا پتا لازمیږي پتا مانی صدقه لازمیږي پتا دم لازمیږي نو زه صرف هغه قصور او خطاګانې ستاسو مخې ته دم چې کله دا خطاګانې له تاسو نه وشي دا قصور له تاسو نه وشي دا جنایت له تاسو نه وشي نو بیا تاسو خپل یو حنفي مسلک عالم ته چې د امام ابو حنیفه صاحب په مسلک او په مذهب باندې د هغه طرف ته تاسو رجوع کوئ ان شاء الله هغه به له د هغې جواب درکوي خو چې کله د تاسو نه دا خطاګانې صادرې شي دا غلطېری درنه وشي عزتمندو د حرم شریف دوه سیزونه دي چې په حرم کې د تا نه وشي نو په دې په تا باندې جزا لازمي یو د حرم ونه یا واخه پرې کول په دې باندې په تا جزا لازمي دویم د حرم حیوان له تکلیف ورکول د حرم حیوان له تکلیف ورکول او هغه ښکار کول په تا باندې جزا لازمي دي بیا به په دې کې تاسو عالم ته رجوع کوئ چې کله د نه دا کار وشو چې آیا اوس په څه طریقه باندې د هغې صدقه ورکم سره باندې لازم دي نو هغه به د هغې مطابق تاسو له فتوا درکړي او د احرام په احرام په حالت کې اته غلطېری دي د دې نه ځان ساتئ که دا درنه وشي نو فوراً د یو عالم طرف ته رجوع کوئ د یو مفتي طرف ته رجوع کوئ ځکه چې عرض یې کې نن سبا الحمدلله علما او مفتیان زیات دي خو زه صرف تاسو ته هغه غلطېنې په ګوته کوم چې دا غلطېری د نه وشي نو تاسو د علماو طرف ته د عالم طرف ته د حنفي مسلک مفتي طرف ته رجوع کوئ چې هغه تاسو له دغې جواب درکوي ستاسو د مسلې حل وباسي د احرام اته خطاګانې دي چې دا اته غلطېرې چې دا درنه وشي نو فوراً دې کې د نه یوه وشي نو فوراً ته یو مفتي یو عالم یو حنفي مسلک عالم ته رجوع کوه هغه ګنډلې جامې اغوستل په احرام په حالت کې تا احرام اچولې دی بیا دې ګنډلې جامې واغوستلې نو فوراً د عالم طرف ته رجوع وکړه دا تا خطا وکړه چې تا ته وایي چې دم لازمیږي څه لازمیږي دویم سر او مخ پټول سر دې پټ کو مخ دې پټ کو په احرام کې نو فوراً ته د عالم طرف ته رجوع وکړه او د هغې تفوس د هغه نه وکړه دریم نکونه پرې کول د احرام په حالت کې او سلورم ویخته لري کول د احرام په حالت کې او پنځم خوشبو استعمالول د احرام په حالت کې چې کله دا درنه وشي نو فوراً د عالم طرف ته رجوع وکړه چې هغه تا ته سو او شپږم د خپلې بي سره مباشرت کول اوم د خشکی د خشکی حیوان ښکار کول ځکه د احرام په حالت کې د دریاب ښکار کول دا منه نه دي میان ښکار کول یې شکلار شي د احرام په حالت کې او مئی ښکار کې نو په دې کې څه نشته خو که د خشکی د وچې ښکار دې وکړو نو په تا باندې جزا لازمیږي هغه به بیا عالم یا مفتي ته رجوع وکړي چې هغه تعالی د هغې څه جواب درکړي او اتم د حج د واجباتو نه په حج کې شپږ واجبات دي په هغې کې دې یو واجب پرېښوده نو په دې کې په تا باندې جزا لازمیږي د دم په شکل کې نو هغې کې به هم ته د عالم طرف ته رجوع کړې چې آیا زه څه وکړم دا مذکوره جنایات دي دا خطاګانې چې د تاسو نه وشي عزتمندو دا یو آگاهي تاسو له زه درکوم چې فوراً تاسو د یو عالم د یو مفتي طرف ته رجوع کوئ او بیا د خپل مذهب د خپل مسلک د مفتي طرف ته د عالم طرف ته رجوع کوئ داسې نه چې تاسو په حنفي مسلک یستئ او تاسو د امام شافعي صاحب د مذهب امام ته رجوع وکئ دغه نه تپوس وکئ دغه مفتي نه یا د امام احمد بن حنبل صاحب یا د یو مالکي د مفتي نه تپوس وکئ نه تاسو د خپل مسلک د امام ابو حنیفه صاحب ها هغه خپل مذهبونه دي سلور واړه مذهبونه حق دي که هغه کې ار یو مذهب والو کې هغه هم د خپل مفتي نه تپوس کوي زمونږ د مفتي نه تپوس نشي کولی دویمه خبره دا ده تاسو ته کوم چې د نبی علیه السلام زیارت له تګ چې کله انسان د حج نه فارغ شي نو د نبی علیه السلام روزې له تګ دا ډېر غوره کار دی
ډیر بهتر کار دی. ځینې خلک په عوامو کې دا خبرې ګډوي چې د نبی علیه السلام زیارت له تګ نشته دی او دا دی او دا دی. نو دا د یو بیکاره سوچ والا خل دی، د یو زه به دا ویم چې د ډیر خراب سوچ والا خل دی، ځکه چې د نبی علیه السلام زیارت له تګ حدیث کې راځي نبی علیه السلام وایي څوک چې زما د وفات نه پس زما زیارت له راغی دا داسې دی لکه د چې په ژوند باندې د ما سره ملاقات وکړو. بل حدیث کې راځي چې څوک حج له راشي او زما زیارت له رانشي نو د ما سره جفا وکړه. ډېر خل داسې دي چې دي ځینې احادیثو ته زوی په وایي ځینو ته سوي، خو د هغوی خپل یو مسلک دی یو سوچ دی او هغوی د نبی علیه السلام د زیارت نه خلق دفع کوي. نو دا نه ده پکار د پیغمبر سره محبت کول، مینه کول، د هغه د زیارت له تګ دا زموږ د ایمان یو حصہ او یو جز دی. د نبی علیه السلام روزې له تګ دا ډېر غوره کار دی. بلکې بعضې فقهاو چې د سړي وس کیږي او دې حج لاړ شي نو د نبی علیه السلام روزې له تګ دا واجب دی، لازمي بځي خامخا بځي. عزتمندو، د نبی علیه السلام روزې له تګ د حج نه که چېرته ته داسې یې چې د داسې طرف نه راځي چې مدینه منوره کې ستا سټے راشي، په مدینه منوره کې ستا اوسېدل راشي، نو ته داسې کوه چې ته حج مخکې د نبی علیه السلام روزې له مخکې لاړ شه، وروسته دغه وکړه حج. او که نه حج کې ورځې لږي نو بیا حج وکړه، د نبی علیه السلام روزې له وروسته لاړ شه. خو د نبی علیه السلام روزې له تګ دا یو بهترین کار دی او غوره کار دی. دا یو څو خبرې مې تاسو ته وکړلې. الله دې